املومل <سؤال> ګرو زم د داروسو او د صحت په حواله په دینې نې ویډیو کې به تاسو سره خبر کوم د زیړې دیو بل قسم پاخلا چې هغه ته مونږ هپټایټس بی اوایو د دینه مخ کې ماده هپټایټس ای په حواله تاسو سره خبرې کړیو پاګه کې ماده ویلو چې هپټایټس ای اکیوټ انفیکشن دی اکیوټ انفیکشن مونږ هغه ته وایو کوم چې د شپږ میاشتو نه مخکې مخ کې په خپللا ختم شي خو هپټایټس بی چې کوم دی نو د اکیوټ هم د کرونیک هم د لکه اکثر د شپږ میاشتو نه مخکې مخ کې بخ پله ختم شي خو چې ختم نشینو د بیا ډیر وخت اخلي او اکثر خدايه چې د ټولو مرپورې په مرسک موجوده او په په یې نه باندې د ډیر خطرناک اثراتي د دې د خبرې 2000 یوه کوم دینو هغه یو خو د وینه په ذریعه د خبرې کې د دې علاوه ځوم ټولن کي خصوصا د سیرنجونو په ذریعه باندې د دې سره سره د جنسي بلا په ذریعه باندې خبرې دي شي او کله چې ماښوم پیدا کیږي نو پیدا کېدو په وخت کې همدومرنه دا لګې دي شي دا جراثیم یا دا وایرس چې کوم دین او د د ټوخي پرنجې په ذریعه نخپريږي یا کوم ماشوم لمر په ورکه یا مور ته د انفكشن په په ذریعه هم دین نخپريږي او نه د عام میل ملا په ذریعه دا ناشته په ذریعه کوم کو سانت چې دین دا هم نخپريږي د دې اسې خدا کرونک انفكشن په لویو کې چې د اډلټس چومتنګوي پاره کې دا د اکیوټ نه کرونیک د چيز ځینو په 15% کې د شهره ده خو په ماشومانو کې خصوصا د وکان نه چکم عمر ما ماشوماني په غو کې د شهره چي د لسکم 70% نو په ماشومانو کې د کرونیک انفیکشن یا زیات خپرېدو ډېر زیات امکاني بچاو چې د پرخل وکسین موجود دي نو ماشومانو ته کیږي او په شپږ میاشتو کې دغه وکسین درې ستنې یا درې خوراکه ورکول کیږي علامات ولكم غرا شنو علامات څنګه ما خبرو کړه د دې علامات چې کوم دین او هغه اکثر زر نه ظاهریږي عموما د دریو ماشونو شپګومیاشت پورې اخلي خوداهم کې د شی چې دغه علامات ظاهرې دوکې د ډیر شو کالو پورې وخت واخلونې نه تاسو اندازه لګولې شي چې دا سومره خطرناک وایرس ته خطرناک په دې دی وجه د چا علامات ظاهریږي نو د یې تقریبا مکمل تباخړی نو په دې وجه سکرینینگ ټیسټونه چې کوم دی کال پکال ډېر زیات ضرورت دی چې پاږي وینه کې پټلږي شایته چې علاج مشته کڼشتہ اول خو د ټول نمک خو وکسین ضرورت دی خو بیا همینه چې په دغه کې علاج وشي زر تر زر علاج وشي علامات د دیدینو څنګه ما خبرو کړو زراتل شي یا پسراتل شي خو راښینه د وجود کمزوري ده د علامات او دغه شانته د لوګي خاتمه چې کوم ده او زیړې او د محدودیت وغیرہ دا د دې علامات پیچیدګیان د ډېره مهمه دي پیچیدګیان مهم پیچیدګیان چې کوم دي نو دا لکه یوه ډېر زیات نقصان رسووله شي او اینا لیور فنکشن چې کوم دي هغه د اینه کم کارونه شي دینه هغه ټول ختموله شي د دین علاوه د سیروسیس یو قسم بيماری د پاګه کې د اینا وڅ شي او تور شي دغه د سیروسیس وینو دغه کوله شي تاته د لیور کانسره کوله شي او تر دې چې مرګ ته هم سړې رسول شي نو دا ډیره خطرناکه بيماري ده کله چې دا وګدشي او دا کله چې سیروس زیاده نور د غشن د غسر خپل علاماتي لکه کله چې سیروس زیاده یې نه چې دا راګونجه شي ورشي تور شي نو دیسره خټو پړسيږي په خټه کې وبو شي خو پړسيږي بیا د غ خپل علاج پکاري نو د غ شانتې شې نو ډیر زیات کمپلیکیشن یا پیچېتګیانه دا پیدا کول شي د سکرینینګ خور سره په کار ده چې کله په کاله خصوصا هغوله که مه خځي لکه حاملہ خځي هغوله زیات مکار ده دین علاوه کم کسان چې هغه په ډایالیسس باندې یا د ګردو کم دغه چې کم کوي د صفایي چې کم کوي هغو یا نور دا چې کسان چې هغه داسې دا خلکو سره وسيږي چې هغه د انفیکشن په کار چاغه خامخه دا ټیسټونه کوي ټیسټونه د لپاره کم لیبوري ټیسټونه چې نو هغه چې کوي د دیونیو ټیسټ د ایف ټیز وته موږ وایو لیور فنکشن ټیسټ وته وایي پاغه کې دا پتا وله کې چېرې د لیور یا د انزایمز دي چې هغه نارمل دي کنه دي که فرض کړه د انزیم نارملي خو ټیک تا روټین ټیسټ یو شي کدا اب نارمل یا س زیاتې پکی هغه دغه چې د هغه نه پس بیا د هپټس بي د پاره خپل سکرینینګ ټیسټ کېږي هر اسکرینینګ ټیسټ کې دا پته ولګي چې هغه پازیټیو راشي یا هغه کې دا ثابت شي چې دته شته وارس نو دا دې مطلب دا نه دی چې ګني دټاډاپ وایرس چې داس اکټیو دی یا د پدیه حالت کې دی چې دټاډاپ بيماری وسته او دا وایرس چې د تقسیمي صرف دغه پټولګي شدت انفیکشن ترته ژوند کې او ځل شوی دی او دا وایرس په دکشته دی د دینه پس بیا یو بل ټیسټ کیږي هغه ته پی سي آر منغوایو پی سي آر نو پاغه کې دا پټلګي دغه یو د وقسمه یو ته کوالیټیټیو وي بل ته کوانټیټیټیو وي په یو کې د دې مقدار معلوميږي په بل کې دغه حالت معلوميږي نو چې دا معلوم شي چې یره د اچتينو پاغي پی سي ار کې بیا دا پته ولګي چې دا وایرس چې کوم دی دا وسه تقسیميږي او دا بيماري ده ته و سنده او ک په خوانه ده نو په دغه کې بیا ک پی سي ار پازټيو راښونو دې مطلب دا, دا دی چې دته وسه د بيماري په دی وخت کې شتا او د علاج غوالي د دې سره سره لکه کله چې بیا دا علاج شنو دا غنه پس پی سي ار په کار د چې دا نېګټيو راښیا منفی راښیا ختم شي یلعاج پر څه سونه خبره ده نو علاج لکه څنګه چې ما وایم کې اکیوت سټیج واه ولا نه سټیج ده دې حي وینه ته زیات نقصان نه رسواله په دې کې بیا هم هاغه علاج ده چې کوربه ده ناستي آرام وکي خوراك وکي او فلوش به زیات استعمالای د جوسونه و غیره د فروټ جوس چې کم دي دا غي استعمال مايات به زیات استعماله دغه علاج خو کله چې د کرونیک سټیج ته لړ شي او د موجوده نقصانو کی او انېل نقصان ورکینو بیا د هغه مطابق لکه د بيمارۍ د عمر مطابق د انسان د عمر مطابق د انسان د حالت مطابق د غي بیا د ټول علاج کیږي او څنګه چې د غي علامات نو د علامات علاج کیږي لکه چې یې ته سمره نقصان نه سہول دي او سمره وخت د د بيمارۍ دلته شوې دي د بچاو په حوالہ یاد لګي دو په حوالہ بزدا خبرو کوم چې د ټول مخ کې د ټول نه زیاته خو مونږه د دا صحت د عاملې د دا فرض جوړي کې زکه چا التزام مالي درې دي چې یو ډسپوزيبل سرنجي او په اغې باندې مریضانو ته انجکشن وهل کېږي نو دا بالکل لکه زیاتې ده کغه ډاکټرانو دي کغه پیراميدکس دي او کویا په ځینې لیبټرین وال هم دا شل کوي دا انجکشن یا دا سرنجونه چې کوم دینو دا خو آلري دی ټول نو مخکې دا دسپوزیبل دی دسپوزیبل مطلب هم دای دا چې یو پر استعمال نه پسته دی د غشي ختم شي خو زمونږه بدبختي دا د دا بدقسمتی داده چې داسې دا کسان مالې لري دی د صحت عامه چې هغه په دغه یو سرنج ډیر شي کسانو ته د غستنې و هي مختلف قسمانو د لکه دغه د ژوند سره لوبه کول په کار کې داسې ونشی بل بځد یام خلکو توم هم د یام لسته به همزه دا وایم چې په د خبره نظر ساتي چې ساو د مخ کې سرنج کولاوي شي نو سرنجي او د غنی را واخلي او تاسو ته ستنو وهې کستن وهل ضروری کنا په زړه ستن یا په زور سرنج باندې با بالکل تاسو ستنه نو هم دا څه کسان هم لیدل دي دی چې ډیر ملګریبو اکثر په جپ کې ځان سره سرنج نوړل لکه دا طریقه خیا نه خوکماس کوم دا روسره دمر دغه و دمر شعور پکېو دمر غم وسره د خپل سیهاتو چې یاره ماته سوک په غلط سرنج ستنونه وي او بیا داسې هم شوي دی د بل بدبختی چې داسې هم شوي دی چې دا سیرنجونه چې کمیلکه په دایک مختلف قسمو په دایکوم په کار کې خېکبني وله تاسو ګورئ په دایک ډېر سیرنجونه داسې سی اچي چې اغا ريسايکل شي او ريسايکل په پراپر چینل باندې اغا ريسايکلینګ ونشي خو اغه د دې ګند را غونډي شي او بیا یې صفا شي په بووینځره شي یا نور څه چل ور سر اوشی او هغه بیا پکی او په خلکو باندې خرسیږي نو دا لکه انتهائی بد خبره ده د خلکو د سیاست سره لوبه کول دي خو سو پورې چې د خلکو د اولس کار دي او هغه کم بس کم په دې خبرو نظر ساتل دي او شې دومره پیسې ورکې نو په سیرن دیوم خاخلی او د املی لم ده په کار ده چې تاسو د مریض خیال وساتې دا هغه د ژوند سره لوبه مکوې د دې سره سره لکه د د دیخ پرې دو د دینه علاوه چې کم ده د سیرنجان نو کم خلک چې پوزي سورې کوي یاد اغو غوونه سورې کوي سورې کوي نو د هغه سره هم دا کې دیشو په هغه کم په کار ځکه کم لیډل تاسو استعمالوي یا که ترت دوکان لزین خلک زیات کور کې خبرال پ دغه نوم دغه پر دیشو دغه ته دیم ډیر زیات خیال کوي بیا د دین علاوه خصوصي خبره به کومه د ډین ټیسټ په حواله ډین ټیسټ چې کوم دینو کم سامان چې دی استعمالوي کو هغه پراپر سټریلايز نه دی د هغه سید غنی شوه نو د هغه نه هم دا مرص چې دغه پر دیشي نو پکار د چې هرڅړې دمر شعور ولري هرڅړې د خپل صحت په حوالہ ځان د دې خبره نه آگا کی چې ارزه ما صرف فرز جوړي کی ټکته د صحت د عملي خو خپل فرز دي خو کوو نه پوره کوي نو کم واس کم صحت تاسو ده پکار چې تاسو په دې خبره په وای چې مونږ خپل وجود یا خپل صحت چې دغه مونږ څنګه پهخه حالت کې برقراره ساتل شو د دې نه پس بزه په هپټاتاس سی باندې څو خبرې کومه زمو سره سيد خپل صحت نا گاوسي ډيره زیاته مننه